مرحبا کوتون کو رفقت الله راز ولی ما د ټرایبل نیوز نتورک د یو خصاص په خدمت کې د 400 چې کوم د ناګومان منډه ده سرو باغی کې ولاړې ما او تاسو ته مونږ خایو سمره سمره سرو دی پکې او ګاک سپوزیشن دی دغه سره چې کوم ناروغي راغله د سرمنې ناروغي لمپیسکن لاغي په حق له بوم تاسو له مونږ معلومات درکو او ور سره چې په دې قربانه کې کم سیزونه د استعمال وی لکه چړې شوې دا شان ټوکیاګان شوې ور سره کوړې شوې او بیا د تیکو سخونه چې کم دی لاغي متعلق په اون تاسو له مونږ دلته ریټونه درکو چې تاسو صرف یو ائیډیا او شی جيره دی وخت کې د منډوسو صورتحال دی نو مونږ سره اوسه دلته کې د بیپاریاونه به تاسو نه کو باقاعده به د یو سرو ریټ وای او مخکې وزي زمانو مرسلین دی سرویم د پنجاب نه راوستي او ناګومان منډه کې خرڅو د خیره دا سخوندر دا پغاغ دو دا دا دی یو لک شل زره او وزن وزن بوی دا دی سالور منه سو کسانو کار بکی دا با انشاءالله دا پین سالورو کسانو کار کوي خو مزه دار دا ورپسی چې دا دا پا وزن بوی پینزه منه دا دی قیمت تی یو لک دیر زره اونگوی چی مونگ لبز زره تس و دو زره گتی بس خرسو وی او دا لگو تپا دا کنا نا جی دا تپا نا دا خو بسو گی دا دا ریٹ سو دی دا دی ریٹ چی دی جی یو لک روپه یو لک روپه دا جی یو لک دیرش یو لک دیرش او جی دا و پسی میخه دا کسی دی او جی دا میخه دا میخه دا میخه میخه دا او جی سو لنگونه بکری یه رجی دی با یو لنگون کری بس غلطه که دا دی ریٹ جی یو نیم لک جی دا سخوندر دا دا سخوندر دا خواه آو جی لکه مطور سخوندر آقای تا ویچی لکه لنگون منگون لنگون اینی کردی آو ها او ریت اصده دا دی ریت یا لک سلوی خواه تو مرا او ساده دا خرچی با خواه بیا ورا چه و ریت بجاتی گی نو خواه مخواه دا خرچی با خواه ورا چه و پیدی آو ریت بجا جاتی گی نه انشالله ریت پا امده بیمانا چه یا سڑی را چه و دا سر ریت می توی لو چه دا را کر دا دا ناکه نر اقلیم بادر خان نامه میره آو اوسیدره اوسیدې میخه میرا اوسې څو میخې درسره صدور میخې درسره دا د ریټونو ته مونږ تلګو خو یو څه وزن مو سره بیا او دا دې بس بس د تیرې کټو کوټه دا جریټ سره دا دې او دا دې یو لښ پیټا یو لښ پیټا او په دې میخه ده او دا دغه دوا لکه دا و پسې چې کوم دا او ها او دې کې څه فرق دی دې دوانو هغه درنه راکنه درنه راکنه کوم څه مې دا یو لښ پیټو وایا دا دا پنځه منه او دا خو چې وکړي هغه شپږ منه شپږ منه او دا په دې کې دراشه دا جوړه دا جوړه دا سالور منه دا جوړه مطلب دا چې یو کلی نه کړی او او ریټ څه دی دا دی یو لک سالوخ دا چې کومه دا می خا دا جوړه دا جو بس یو لنګونه کړی څه به لنګونه کړی ها دا ریټ څه دی دا دی یو نیم لک یو نیم لک ها او ماشاءالله ډیر وګدا نه دا او خمه خلک نه اردانه نه کنه بس یره جی سخوندری دی غاخ نه دو سخوندری دی او یو سلور 1000 وخت مزر شتا سلور نه سره او جی دغه وزن او ریټونو ته بیان کړه خلک یې ګوري شي یره جی کالیبان د سې درې نیم سلور مانه وزن به وی او 115 وایو او 1578 پرې ورکو ده سي دغه سپینم در خپل غوي شاندې او جی او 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 بالکل اوس خیر دغه خیس خیر جی او دغه سره ورته دی خو 130 وایو 130 او بس 120 پرې به ورکو کسانو کار کوي بالکل جی د 50 کسانو به ان شاء الله 50 به ته یا بس لور وګی دا او پسې هغه سور سروې بل ولار دی او جی 115 به کو او 110 پرې چې خرڅیدونه ورکوي ټیک دی او جی او دا چې کم دی دا یو چې کم دی او دا د دې 130 وایو او 122 پرې دا حساب چې تونه ورکوي ها ها او بد ودرې زره مزوري روړي نو ورکوي او دلته موږ واکسینو لکه پوښ ولې چې واکسینو متا په 100 روپۍ له ګل چار ته ولګول دلته ډاکټر دې پوښ له 100 روپۍ دغه دې 18000 10000 دغه ټول سروې زنه ها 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 سرکار خو چې دا موږ لګو تاسو سرکار نو موږ د سرکار نه درغلو موږ د خپل پرایوټ والا راځي سرکار والا دني درغلي دلته خپل پرایوټ راځي ها ګاګ ولې نشته یاره ورګاګ نشه خل ګاګ دې غوډو نه یریږي پوښ اوسه ورګاګ نشه د خاطر مخته پته لګي چې سي چاپ دې ها ورګاګ اوسه ګاګ کم دې ګاګ بده یریږي چې غوډو نه مرز نه پوښل په دې سارو ګنده ټیم د منډه خګر موله خبر دغه ول ګاګ مو خړې ورسه بخړې ورو دغه ریټونه تاسو وکتل او دغه سرمنګه پلم پیسکین باندې اوم د دینه پښتنه وکړی لم پیسکین د تاسو لګوې ما
چې دا هغه بیماری دا کوم چې د سارو په سرمنه باندې لګي او داسې غوټه غوټه روخيږي او هغه بیا پولی شي دا غې نه پس چې کوم دی د سارو نه کیناستی شي او نه خوراک کولی شي چې کوم دا سارو یا د زناورو کارپوهان دي ماهرین د اغې د وینا تر مخه چې د سارو چې کوم غوخه ده یا د سارو چې کوم پیدي هغه د عام انسانانو د استعمال قابل دي په غو کې دا داسې بیماری نه ده چې هغه انسانانو ته لګي هو البته دي ته دی وایرل ډیزیز وي په دې سنس کې وایرل ډیزیز مطلب دا چې د یو ساروی نه بل ساروی ته کومه ناروغي لګیلی شي هغه ته وایرل ډیزیز وي نو دغه ناروغ ساروی کچره دغه سارو سمو سارو سره اوتړلی شي نو بیا دغه نور چې کوم روغ ساروی وي دغه اغیزمن کولی شي بل طرف ته د خیبر پختونخوا چې کوم د لایف سټاک چارواکي د اغې د وینا تر مخه چې څومره انټری پوینټس دي اغې دغه داوه کوي په دغه باندې مونږ دا شانتي د سپری انتظام هم کړی دی مونږ ویکسین هم لګوو نو کروندګر کولی شي چې راخ پر سارو ته چې کوم شخصي پرایویټ او کلینیکونه دي اغې نه دغه ویکسین واخلي او د خپل سارو ته ولګي دغه زیاتره سروي چې کوم دی اغه په دغه ناروغي سره چې کوم دی اغه د مرګ ښکار شي ودي او ډیر او تقریبا تر زرو پورې په 400 کې غزا تو هم تر زرو پورې سروي چې کوم دی اغه روغ شي ووم دي نو دا سي بيماري نه دا چې را ځکه چې خلکو سره یاره چې اغه وي چې کومنګ دغه سارو ته دغه انجکشن ولګو نو هم دا بیا د خوراک قابل دي او کني دغه دغه خوراک قابل دي او د پي دینه استعمال دي شي موږ به وزو چې کومه د کوړې چاکوانو چړو او ورسره چې کومه د سیخونو کاروبار کوي قربانې چې کومه د غوخي په خلک راتي اغه سره به هم د ریټونو معلومات کو چې اغه سړي موږ سره وسته نوم می ګل محمد تل ددل واره کار کوم د ګرمي کار مې ده موږ سره تبر شره جي لوکارا سره شره چاړه را سره شره چاړه دا مختلف ویډونه دی بیا جو تبر چې خرڅو ما په 520 روپے د کمانه تبر اصل او خپل موهر مې بلا ګولې د خپل کارټون را سره شره او چاړه چې ده نو مونږه خرڅو په 150 روپے کمانے والا جیسے گٹا چاڑا ہوا کہ بد بسا ہوا خرچ ہو جیسے تو پلیڈوں چڑھی دی سلوان خرچ ہو پیونیم سلم خرچ ہو وڑے وہ گٹھی دی کسا بے ٹوکا 25 روپے خرچ ہو گٹ ٹوکا رہتا مکھام لگے دے دی تیرا کول سوان را سر نہیں جی کانے را سر 150 روپے دیکھے کوڑے رہ 300 اسٹرے تو سلو رو سو اسٹال لگا جسم رکھ بڑھائیے گی تو لے جاتی گی آگوں میں ریٹ جاتی گی دور شدو نا بدخفے چاڑا تھا دخفے چاڑا جی کم دن ہو اپا پیو سل دیر روپے خرچ ہو بل کامانے چاڑا ورکے دا اپا 200 خرچ ہو من گئی زیاد یاد شوی دا کامانے چی دن ہو پیو سل او شپیتو روپے یا روپے کلو کامانے رو کال پا نسبت سر چی دن ہو دیر فرق را گلے جی لگ نا ابل کالم کامانے لگو لے دا پا 110 روپے کلو دیدل کامانے روڑو پا 160-170 روپے کلو روڑو لکه دونه فرق راغلی دی چې تیل ګران شي دی خوا چې دی نوم اوسپنې ګران شي لرګی ورپسې وخیږي د تبر چې دی نوږه د اور تبر چې دی نو په 100 روپیه تیرو اور کې چې کمې اوبه ول ورکو او چې خالی په دې مشین تیرو نو 50 روپیه اخلو او چاړه چې دی نو وړه چاړه په 100 روپیه تیرو او غټه په 100 روپیه تیرو انګیټی چې دی نو وړه انګیټی په 200 ده او د هغې نه ورپسې چې دی نو هغه په 300 ده بل چې دی نو ورپسې سیدونه دي ورپسې 350 ده ورپسې 1500 ده سیخونه جی 25 روپۍ دانه ده جی دا لاس چې موټي والا سیخونه دي جی ساده چې دی نو اب 20 هم خرڅو په 22 هم خرڅ کړو سکاره مې دان لا غسیر ما سره نشته دا کیلو چې دی نو په 70 روپۍ کیلو ټال کې ملاویږي سکاره